د حفظ په باره کې یو داسې حدیث ویم چې تاسو به هیڅ کله نه اورېدلی، او یو داسې حدیث ته ویم چې تاسو به هیڅ کله هم دومره نه وئ خوشحاله شوي لکه په دې حدیث چې خوشحاله شوي. یو داسې حدیث ته ویم چې انشاءالله تعالی که معمولي اهلیت په تاسو کې وکنه نو د دې نه پس به تاسو د قرآن کریم حفظ ته دومره توجه وکئ چې هغومره توجه به ستاسو خوب تم نه وي، ستاسو به موبایل تم نه وي، ستاسو به لیپټاپ تم نه وي، ستاسو به خوراک تم نه وي، ستاسو به اوبو تم نه وي، یو شي ته هم ستاسو دومره توجه نه وي چې څومره قرآن کریم ته کوئ. حدیث داسې دی، د الله نبی علیه الصلاة والسلام فرمایلی یجیء القرآن یوم القیامه، د قیامت په ورځ به قرآن کریم راشي. قرآن به وګوري چې د رب العالمین مخې ته یو بنده ولاړ دی او دا هغه څوک دی چې زه په دنیا کې حفظ کړی وم، یعنی د قرآن حافظ ولاړ دی یا د قرآن یو حافظه زنانه ولاړ ده. پوه شو کنه؟ نو کله چې قرآن وګوري چې د الله مخې ته یو داسې بنده ولاړ دی چې زه حفظ کړی وم په دنیا کې، نو د هغې د وجې نه به قرآن کریم راشي، د الله مخې له به راشي او د قرآن له به الله قدمونه ورکړي. څنګه قدمونه؟ اوس دا فتح موږ ته نشته، خو چې یو څوک چې راځي نو په قدمونو راځي، چې دا اوس څنګه راځي د دې د راتلو فتح رب العالمین ته ده، نو دا به راشي. دویم قرآن نه به الله ژبه ورکړي، خبرې به کوي رب العالمین ته. او دریم قرآن کریم به الله ته سفارش کوي، سفارش دپاره به راشي. نو چې کله راشي د رب العالمین مخې ته به قرآن کریم ودرېږي او دا بنده به هم ولاړ د حافظ یا حافظه. قرآن به رب العالمین ته ووایي چې یا رب، ای زما ربه، حل به، زما ربه دا انسان ښایسته که، ستا مخې ته چې څوک ولاړ زما د یادولو په دغه کې د انتهایی کوششونه او تکلیفونه برداشت کړي دي، نو رب العالمین د انسان د انتهایی ښایست، جمال، زینت او ډول ولا ورکړه. قال نبی صلی الله علیه وسلم وای فیلبسو، الله سبحانه و تعالی بدتا واچي وروابه وندي وروابه چي دیتا تاج الکرامت، د عزت تاج به تفسر کی. اللهم ملائکه ته راوړی یو تاج، الله رب العالمین ته تاج راوړی شي، ملائکه به راوړي، رب العالمین به په خپل لاس د حافظ یا د حافظې په سر باندې کېږي دا تاج. لکه یو باچا چې یو کلی علاقې ته ځي کنه او په سر یې تاج پروت یو کلی ته داخل شي، خلک وایي دا باچا دی او په سر یې تاج دی، څومره معزز او شریف انسان دی. پوه شولې کنه؟ نو دغه شانې به د یو باچا نه به هم ډېر د عزت تاج رب العالمین د انسان ته ورخسر کړي.